السلام علیکم سار سار ټیم دې عوام ته وګورئ خالیان د سمره وختي پاسي کارونو لذي شپږ نیمه بجو ټیم دی خالی تاسو دا تماشا وکړئ دې خلکو ته څوک دې فره راځي څوک ها فره راځي دا لا سمره وختي ټایم دی سار وختي شپږ نیمې بجې ایله موزونه وشول اور خلق چې دینو راووتل قانون لوس چې 7:30-8 بجې شي سم درزارې به لګېدلې دا فوټ بارای بو ټکې رواني خلقو نه دا وګوره عوام چې کم فا ګلۍ کې نظر وهي عوام یې عوام ښکاري داسې به نه چې یوازې به ته روانې ته به زه ډېر وختي پاسېدم نه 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 دا ای ده بوډۍ ده دا خو کم سے کم زه هم نیم دا خو به 90-95 سال یا د 100 سال وي سم بوډۍ ده یار دا زه 2 کالو نه ګورم دغې ځې دلته په ناسته باندې ودی ده وګوره ګته باندې ناسته یې ناسته باندې ودی شي دا به اوس ټرکونو والله راشي دا مال به اوچت کړي وسته نه ای دیرالل ای سجل دیرالل